دا ښه ده چې توتي ګل پلار دې سړو سره لګیا دی کار مار کوي دا روټۍ مې ورپسې راوړه سم بوږي شوي چې دا روټۍ وخوري یې د توتي ګل پلاره د توتي ګل پلاره دې خوا راشه ماما ولې بیا مامي درته آواز کوي اواز راته کوي او دا دې دا راځه مخه روټۍ راپسې راوړې تاسو موږ سره روټۍ خورئ هی هی سړیا اوازونه در کوم او اوازونه مې نه اورې روټۍ دې راوړله او سړیا دا منګي ونیوه تا اواز چې مې واورېده نو درله راغلمه دا خو تش دی دې کې خوبو نشته یا سړیا یو غم خو نه دی داسې کار مې وکړو ما وی هغې سړي له به دا روټۍ مې سمه او د ګودر نه به دا منګي م راډک کړمه توتي ګل ته به دې ویلو هغه به راوړې وې که نه هی هی سړیا توتي ګل خو چې د سکول نه راشي دونه غویمې راغشتي هغه سمې دړه زور نشته او دې کې دې څه راوړي دي داسې کار مې وکړو چې ساک کور کې پروت و ما وی هغه به ولې ماښام سور کړمه او اوس مې له شملې راوړې د شملو نه بل ښه شی شته نه ګډ کار دې کړی چې راوړي یا سړیا بس ما وی راشي نن ولې دا شملې ویسه خو داسې کار وکړه ناوخته دی که نه بس زه ته وخېږه زه به د ګودر نه اوبه راوړمه ماښام به راله جوار روټۍ او ساګ پخې ښه بس صحیح ده انشاءالله ماښام به درله ساګ او روټۍ ته لکه دمه شه بیا به روټۍ په شریکه وخورو زه به تا ته انتظار کوم نو ګودر ته به لاړه شي اوبه به راوړې ښه یا سړیا زه به تلومه د اوبه به مې راوړې وې خیر دی که نه دې سره د اوبو دومره ضرورت نشته دا خو شملې دي که نه ښه ښه زه صحیح ده زه شاوخوا سیټ ته کښېنو ځه ورځه چې روټۍ ته کښېنو توتي ګله دا ښه ده چې چوټي شوه ویم چوټي خو شوه خو خبره کومه سبا چې راځي که نه د خیره پخکړې انډه به راوړي ښه توتي ګله خبره وره من کره خو چرګه نشته زه به یو دوه پیاز او یو دوه ټماټر راوړم نه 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 بیا دې پاټۍ کې نه لو پیاز او ټماټر به نه راوړي او ته به څه راوړي زه به راوړم ویم داسې کار دی که نه خو ښکلې سره پراټه به راوړي اوړه ختم شوي دي اوس به یې دا مخ وام ګورې یا سړیه بس دلته کښېنه بس دلته به کښېنو بس دا روټۍ وخوره او زه داسې کار کومه ګودر ته ځمه دا منګې راډک کړمه ما سره ډوډۍ وخوره که نه نو بیا به لاړه شي ښه ښځې یا سړیه یو ذات مه راټینګه وګوره که توتي ګل بچې مې راغلې نو اوس په کور کې بیا سمل اغوښتي زه به دا منګې م راډک کړم او هغه به بیا روټۍ م واچومه زما خبرې ته غوږ کېږده چې ته زما سره روټۍ نه خورې که نه زه یې نه سره م نه خورم یا سړیه تا ته توتي ګل ښه معلوم دی کمال به بیا راغښتي غوږونه به تې دله وباسمه نن مازدیګر به هغه بوځم زه د غره لمن ته او کور کې خشا کوم ما ته پته ده چې ختم دی سم غټ ګېډې پرې راوړمه چې ده ته پته ولګي بس صحیح ده سړیه بس کښېنه چې روټۍ وخورو خوره دا دې خوښه چې تا ته اول واچومه ته به اوږې شوې اوږه کېږي خو خامخا چې څوک کار کوي هغه اوږه کېږي یا الله ډېر شکر دی شکر الحمدلله ډېر خوند دی وکړو ډېره ښکلې روټۍ وه ډېره ښایسته مزېدارې شولې وې یا ښځې ته داسې کار وکړه که نه ته د ګودر نه منګې راډک که او ما ته لږ کار پروت دی که نه زه به هغه کار وکړم صحیح ده سړیه ورشه ځه بیا به دواړه یو ځای کور ته لاړ بس صحیح ده ځه خوښه دې ده صحیح ده ځه زه به دا لوښي دلته پراتې خیر دی ښه بس صحیح ده دا منګې واله او زر راځه ښه بس زه زر راځم بیا به ځو صحیح ده او زر راشه بیا به یو ځای ځو صحیح ده صحیح ده ای توتي ګله مړه ویم ما نه هغه ومې نه کړه ترې وکي یاره پرې وکي
نه ځان ځان مونتل دي ولې دا ځان مونتل دي څنګه ځان مونتل دي انا کوم دي ولا راکا نه ولې راکم نه یو لم نه ورکوم مړه راکا نه نبی دا نه دا ما ځان لو منتل رور مشه کنه نه لا ما کنه تاسو له ګولې په تیسه بیا نه در کوم دا ګولې په تیسه بیا نه راکيو خدا دا دوا والا ظالم زویا نه ولې دوه درې راک شابه ولې نو بخپلم سم پرې وکی به زمان نو واغشتو خیر دې مړه غپ مې سره لګو ته خپه شوې نه ولې بالا تر وکی نو راګه نه ته زمون سم خولي مرګري وې مې ته تر وکی نه خو کوکونټي او کنه لا کوکونټ خوږي کنه تاسو له ګوله کو په کوم ښه راځه په تیسه پرې خبره کومه سب یا کړه پیګه کړه مرګري دي مړه پیښه کنه تو دې ګوله دې په غپ هم نه پیګي بیا به سره مونږ غپ نه لګو ها نو ته په غپ نه پیګي خبر د غوښ کیدا همداسې کار کنه زما بیبي خو سم قاریږي مو ورازه ته کو نه کوله راوالي امین کړې په خکو تاسو کو ماچستا ما چسو تینو د بیا ارزښت هغه موږ ماچس نشتا راځه وای خدایا د وبنن بیا ولې داسې خړې دي زما په خیال جوړې بیا بارانونه شوي دي دا خره دونه نه دي خړې بس صبح کمې دي کور کې بیا به ورسره ګورو خو چوست لګوي زما هغه سړی به مې انتظار کوي دا څنګه کوړه ده زبیر راشه کنه هماغه دوکې را سره وکړه ښه وتښتېدو کور ته ستا د لاس له رحمت ترې وکیم ورکړلو زما د لاسه ترې وکي ولې ورکړه ماشوم دی ها چې ماشوم دی نو پیډر ولا نه راوړو وې ما سره پیسې نشته چې ځان له بیبي راوړي والم او ته له وې پیډر ولې راوړو دا ګوره روانوم دا سره دا ولې ګرځي چې ولې دا دې راغی کله چې راغلی کوړه مور می تله وکنه ګودر ده کنه ما ګوله را پړه کو چیټ په خو دا دې تا وایي چې ما دا کول څه وکړو چک دې راکا کنه ولې نه شابه ختمه ما همداسې کار دی کنه ماشومه مې اچې زو راځه بیبي ته به بانه وکړم ما خو ته بخیل نه دی وروړلې مړه وې مين قرار سوچتا کنه بیبي ته به زه بانه وکړم زما بیبي قاریږي او پتاسې به ځان له پخې ګودله تاسو وروړې دي نه بس راځه کنه سار سکول کې بیا پارټي کوو کنه ولې اله راځه مړه بس کنه شابه راځه دا څه وام ګورې راځه بیبي یا بیبي پته لګی چې دا بیبي څه شوه تاسو ودرېږئ زه راځم څه کې مړه راځم کنه چېرته بیبي رانشي او راته بیا سمه قاري کار وشو ګودر تو چې ګل راځي چې څه وخه کار وشو مې قسمت هم ښه دي منګې مې وکتل منګې نشته بیبي ګودر ته تللې ده مې دې ته وایي قسمت داسې کار دی که نه راځې زه ته بخیر عالمه او په تاسو ځان له مزېداره بخو راځې همدلته ودرېږې که نه ته بخې ماچس هر څه رالمه چې ګوړه په تاسو توتي ګوله زما دا بیک او دا ټوپۍ کېده تا بالو نه مړه کېده ولې سر کا کوم خاله ګوړه چې وخورو که نه بس بیا به داسې چکر لوزو دا والي او ګوړه دا سره ده که نه دا سره خشاکو مړه د خشاک نه بېغمه شه شیبه کینې خشاک راغونډ کې دغه دی دغه راولې نوي ده هله دې خوا کینه که نه مړه خیره د خیره اور بل شو ښه هله ګوړه راکړه ګوړه هله ویم داسې کار دی که نه دا ګوړه په تاسه شي راځه چې مونږ یسو پنجو خار کبوتر ډولي راځئ چې ولګو راځئ دا به م پخه شي راځه هلته راځئ
د منګي غاړه د شنه لمن د سپینا کنا ګل په غاړه مې زنګېږي تاویزونه کنا د منګوټو قطار یې جوړ کړو د منګوټو قطار یې جوړ کړو د منګي غاړه د شنه لمن د سپینا کنا ګل په غاړه مې زنګېږي تاویزونه کنا د منګي واه واه سړیه واه واه تا له خو ټپو دونه خوند کړی دی په هغه توتي ګل به د سکول نه راغلي او لوی غوبل به یې راغشتي ځکه چې روټۍ نه خوړی سات پرې نه تېرېږي دا سپرلي دي او زما په زړه باندې د سپرلي هوا ولګېده ځکه مې ټپه وویله ښځه راځه سړیه بیا به راته چېرته ووې چې کور ته ځان ضروره سو توتي ګل زوی به مې راغلي ښځه چې وشو یاده زما خار زما کبوتر زما پنجو پریشا کبوتر دے شابا یسو پنجو خار کبوتر ڈولی یسو پنجو خار لومبي کې بیا توتي ګل وته او تاسو نه کوي شابا شابا یسو پنجو خار کبوتر ډولی یسو پنجو وته وای نه دوه کړه کړه ګيري لاس نیسه شابه چپاته درکو انچورا پیاچو ها او ها تیز مړه اسی دا نه خطا شو ورګورګه ها بای بای ټم نه ورکړه اسی به دا چلو کوي ولي په تام چورا چو موته وها هدا راځي خوش تیز وخه تیز ولې شیطان ولې بچی بچی اوس جاړه ما خام چورا په ناچو موس په تمال گاچو چې دې ما نه چې بیا زلو باندې لګوم اوس پیدا مخ وامه بیا به د بوتس خې سات کو پشری کمنګ دوی یو ته یاوي ولې باندې و تختما اسی به تختی شابه ته څنګه ته ولې تو دی ګوله وها شابه واچه پیراته ډیره مالګه پواچو واچه تیز وخه تیز اوس قار شوما ولی ماړه تم نشي ما خو بیان دوړه بو مړ اوس پدی وام کوي دا پیراته ته مالګه چوله مالګه وسنا پیراته ولې هاي سړیه زه خو سم ستړی شوم او توتي ګل بچي خو مې راغلی دا خیر چې هغه نور ملګري ورسوي په لوبو دي بیا درسره ځې راځه چې ورشو یسو پنجوهار کبوتر ډولی یسو پنجوهار او شابه اے توتي ګل بیا یا بچي بیا دې ځان سره ملګري راوستي دي مې بیبي دا زما ښه ملګري دي ما سره سکول نه راغلي اس بیا دا لو پران دي دواړه ها دا سره لو پر کوي خمخلا اے بابا مونږ ټول سکول کې یو کلاس کیو ما ته زړه ډېر ښه پیژنم تاسو دواړه پیژنم یا توتي ګل بچي دا بین څه دی دلته خو بین نشته بیبي یا سړیا هغه ګوله ټوله په تبه کې اوس نه کړه دې ورګه روي نسا وتختې دې ورګه زما سره ګورم ښه اے راځي به کنا غیر بم کم سرمن بدن او باسما یا سړیا ما تا ته چې توتي ګل بچي مال څه کار ګوري تا خو ماته وی چې په منډه زما تو سکول نه راغلی او ډوډۍ به ولور کوم او بو به ولور کوم دا به کوم هغه به کوم هغه خو دا سره لو پران نو تو خو چې څنګه ته اقي حساب دې دا زویم دې مړی دماغ مرانه خراب کو یاره زه خو د دې کور نه چرته زما یا سړیا دې کې زما څه ته کسو پیښه او زوی دې پیښه हमारा ऐसे कारी मिंगना कारुबा درز نه بچو مې بلاوه او بچي وسره نو او کنه توتي ګل او بابا بیبي خو سم قارو وای مې تاسو خپل کورونو ته لاړئ او تیر پسې ما ځوړندې مونږ سره کنه او مونږ د سروي باندې غم مکوا تاسو کې مړه غوږ په باندې سوام کوي بیبي سره باندې کو الا دا ګوره رباب او کنه رباب ما متره غون شي بي خبره کومه ما چې ورشو او خو کول ټاپي بو وایو ها صحیح ده چې ورسره بیبي بقاريږي نه مړه بیبي کور دغه نه ده خبر ولا راځي او زه راځي استاد توتي ګولا مې مودره وباسو او درولې مې د بسوایا ویندا سکار دې کنه منګ وایو چې منګ سره یو دوه ټاپي وایو بس ټاپي وایې کنه زوم دې را پار راغلی ویندا سکاس نه بس راوسته دې کنه وو چې بس رباب وته ټنګوا او ټاپي وته وای صحیح راځه زه لومبي شروع کا استادو ها او زړګي من غریبانان یو
یا غریب سړی سره څوک مینا او نه کوي نه او ملګرو خان د خوشحالېږه وای او یو عمر د جمعې مازدیګر د تېر به شي نه پرون دې دور د ځوانیونو نن دې په قبر کورکوړی نارې وخینه هی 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 ویم خفه دې کراله دا زړه که نه یاره داسې ټپې راته مه وایه ویم ته وایه توتي ګله زما لمبر دی ښه ویمه ښه مور مې ویل بس ناوخته ګرځېدل پرېږده څوک په دې ملک ځویا څوک په دې ملک دا خو نه موږ په ورځ تک پرېږده د چربانګي په دیوالونو پرېښودل پرېږده ډېر ښه لوخړه دې کړم بس زما نمبر دی سما زه ټپویم وایه ښځه غوږ کښېږده ښه اټک نه چې راواوړې 400 دې له به راځي شپې له به راځي ګرانه شپې له به راځي میدان می ګرم کمالې که نه او زما د زړه توتي پاګلا ډېر ته ښه په کچو څانګو کښېنې ماتې به شي نه خوله سمه خوځه وګورې ښه زه په څانګو څه کوم دا ټپه ده که نه یار تا دې ډالې کړم ښه ما دې ډالې کړه ښه تاسو که وایې زه نه بس توتي ګله ځو نه بسو مړه وې مې زه چې ځو بس ښه ناوخته دي استاد بس ټپې وایې ځان سره دې وړو ته ساده غږوه بس صحیح راځه توتي ګله ورځې پې زه سلام علیکم ها یا ځوانان مشوره غونډه د کلي د ګاونډه اجرې وې کور په کور پکې بناس ډېر میلمانو پخوا ښه پښتانه یا پخوا کېدي یا شریکې وې اخترې منځونه به یې کول په جومات کې تمام کلي اوس مړه دي هغه ښکلي گرم چولے مسالے دار چولے چولو والا راغلے چولے والے گرم مسالے دار چولے زه خو سم وږې شوی یم او که کور ته لاړم نو بابا مې الټه د خپې نه ځوړند دی ما سره خو جیب کې انم نشته کار وشو چولے والے چولے گرم مسالے دار چولے ماما سلام علیکم وعلیکم السلام ماما چولی دی او ښه ګرم مسالې دارې پلیټ په څو دی ماما پلیټ په روپۍ دی او چکني ورسره بلکل هسې ماما چولې پرېږده یو پلیټ د چکنۍ نه راډک کړه بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت عبدالمطلب رسول کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا تھے جن کا اصل نام شیبہ تھا ان کو عبدالمطلب اس لیے کہا جاتا تھا کیونکہ ان کو ان کے چچا مطلب نے پالا تھا کیونکہ ان کے والد ہاشم کی وفات ان کی پیدائش سے کچھ ماہ پہلے ہو گئی تھی حضرت عبدالمطلب دین ابراہیمی پر قائم تھے اور ایسی کوئی ایک بھی روایت نہیں ملتی کہ انہوں نے کبھی بت پرستی کی ہو حضرت عبدالمطلب 497 عیسوی میں پیدا ہوئے اور ان کے والد کا نام ہاشم بن عبد مناف اور والدہ کا نام سلمہ بنت عمرو تھا ان کی والدہ کا تعلق یثرب یعنی جس کا نام بعد میں مدینہ پڑا وہاں سے تھا ان کے والد کا انتقال ان کی پیدائش سے چند ماہ پہلے فلسطین کے علاقے غزہ میں ہوا جہاں وہ تجارت کے سلسلے میں گئے ہوئے تھے اس کے بعد ان کی والدہ ان کو یثرب یعنی موجودہ مدینہ لے گئیں جہاں حضرت عبدالمطلب 8 سال کی عمر تک رہے جب وہ 8 سال کے ہوئے تو ان کے چچا مطلب ان کو واپس مکہ لے آئے چچا مطلب کی وفات کے بعد سردار اور مکہ کے زائرین کی خدمت حضرت عبدالمطلب کے کندھوں پر آ گئی حضرت عبدالمطلب نے 6 شادیاں کی جن سے 12 بیٹے اور 6 بیٹیاں پیدا ہوئی آپ کی پہلی شادی صفیہ بنت جندیب سے ہوئی جس سے آپ کی پہلی اولاد یعنی حارث پیدا ہوئے یہ حضور اکرم حضرت محمد کے پہلے چچا تھے ناظرین گرامی یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ باپ کے بھائی کو چچا کہا جاتا ہے چاہے وہ عمر میں چھوٹا ہو یا بڑا چاہے ان کی ماں ایک ہو یا نہ ہو یعنی قبائل عرب میں باپ شریک بھائی کو بھائی ہی مانا جاتا تھا
حضرت عبد المطلب کی پہلی شادی سے حضرت عبد المطلب کا ایک ہی بیٹا پیدا ہوا، جبکہ اسی بیٹے کے نام پر عبد المطلب کی کنیت ابو الحارث تھی۔ حارث حضرت عبد المطلب کی حیات میں ہی وفات پا گئے، اس لیے انہوں نے نبوت کا زمانہ ہی نہ پایا۔ حارث کے 4 بیٹے تھے، نوفل بن حارث، عبداللہ بن حارث، ابو سفیان بن حارث اور ربیع۔ حضرت عبد المطلب کی دوسری شادی فاطمہ بنت عمرو سے ہوئی، اس بیوی سے آپ کے 4 بیٹے اور 5 بیٹیاں پیدا ہوئی۔ 4 بیٹوں کے نام زبیر، ابو طالب، عبدالکعبہ اور عبداللہ ہیں۔ حضرت عبداللہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد کے والد ہیں، چونکہ ان چاروں کی ماں ایک ہیں، اسی لیے زبیر، ابو طالب اور عبدالکعبہ حضور اکرم کے والد عبداللہ کے سگے بھائی ہیں، یعنی ان چاروں کے باپ کے ساتھ ساتھ ماں بھی ایک ہی ہے۔ ان میں سے بڑے بیٹے زبیر نے حلف الفضول کے قیام میں بہت کوششیں کی۔ جب رسول اللہ کی عمر مبارک 24 سال ہوئی تو آپ کے چچا زبیر کا انتقال ہو گیا، اور زبیر کے بیٹے عبداللہ بن زبیر اور 2 لڑکیاں سبا اور ام حکیم صحابی ہیں۔ دوسرے بیٹے حضرت ابو طالب ہیں، جن کا اصل نام عبد مناف تھا۔ آپ ہی حضرت عبد المطلب کی وفات کے بعد قبیلہ بنی ہاشم کے سردار بنے، اور آپ نے ہی اپنے والد کی اور بھائی عبداللہ کی وفات کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سرپرستی قبول کی، اور حضرت کی جانب سے اعلان نبوت کے بعد ان کی مکمل حمایت کی۔ جب تک ابو طالب زندہ رہے تو مشرکین اور کفار کو جرأت نہ ہوئی کہ وہ رسول اللہ پر کسی قسم کی سختی کر سکیں۔ ایمان ابو طالب پر مسالک اسلام میں اختلاف ہے۔ ابو طالب کے 4 بیٹے اور 2 بیٹیاں تھی۔ بڑے بیٹے طالب بن ابی طالب تھے، اور باقی بیٹوں میں جعفر طیار، عقیل بن ابی طالب اور علی بن ابی طالب ہیں۔ 3 بیٹیوں میں ام طالب، ام ہانی اور جمانہ ہیں۔ چونکہ پہلے بتایا جا چکا ہے کہ حضرت عبد المطلب کی دوسری شادی فاطمہ بنت عمرو سے 4 لڑکے زبیر، ابو طالب، عبدالکعبہ اور عبداللہ پیدا ہوئے۔ عبدالکعبہ کا نام روایات میں مقوم بن عبداللہ بھی آیا ہے۔ انہوں نے نبوت کا زمانہ نہیں دیکھا اور اعلان نبوت سے پہلے فوت ہو گئے۔ حضرت عبد المطلب کی تیسری شادی لبنہ بنت حاجرہ سے ہوئی۔ اس شادی سے ایک ہی بیٹا ابو لہب پیدا ہوا، جس کا اصل نام عبد العزیٰ تھا۔ ابو لہب نے اسلام دشمنی میں سب کو پیچھے چھوڑ دیا۔ اسی کو دردناک عذاب کی خبر دینے کے لیے قرآن کریم میں ایک پوری سورت اس کے نام پر نازل ہوئی۔ حضور کا چچا ہونے کے باوجود اس نے اعلان نبوت کے بعد کبھی نبی پاک کا ساتھ نہ دیا، بلکہ اس نے اور اس کی بیوی نے نبی پاک کے لیے کانٹے بچھائے، اور آخر کار دردناک موت سے یہ چھوت کی بیماری میں فوت ہوا۔ یہاں تک کہ اس کو دفنانے کے لیے اس کے قبیلے کا کوئی فرد نہ آیا، اور اس کو ایک گڑھے میں پھینک کر اوپر سے پتھر پھینک کر قبر بند کی گئی۔ اس کی اولاد میں سے عتبہ، مطب اور بیٹی درہ نے فتح مکہ کے موقع پر اسلام قبول کیا۔ حضرت عبد المطلب کی چوتھی شادی حالہ بن توہیب سے ہوئی، جس سے حجل اور حضرت حمزہ یعنی 2 بیٹے اور حضرت صفیہ ایک بیٹی پیدا ہوئی۔ کبھی روایات یہی ہیں کہ حجل نے نبوت کا زمانہ نہیں پایا، جبکہ حضرت حمزہ حضور اکرم کے صحابی بنے، اور اسلام کو حضرت حمزہ سے خوب تقویت ملی۔ آپ نے رسول اللہ سے خوب پیار کیا اور اسلام کی خوب خدمت کی۔ جنگ احد میں آپ نے شہادت اعلیٰ پائی۔ حضرت حمزہ نے کافی شادیاں کی، لیکن ان کا کوئی بھی بیٹا زندہ نہ رہا، اس لیے آپ کی نسل چل نہ سکی۔ حضرت عبد المطلب کی 5ویں شادی نتیلہ بنت جناب سے ہوئی، جس سے 3 بیٹے زرار، قسم اور عباس پیدا ہوئے۔ زرار نے نبوت کا زمانہ نہ پایا اور قسم بچپن میں ہی فوت ہو گئے، جبکہ حضور اکرم کے چچا حضرت عباس نے اسلام قبول کیا اور جلیل القدر صحابہ میں شمار ہوئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے چچا حضرت عباس سے صرف 2 سال چھوٹے تھے۔ حضرت عباس نے رسول اللہ کے کفن دفن میں حضرت سیدنا علی کی مدد کی۔ حضرت عباس 88 برس کی عمر میں 32 ہجری کو فوت ہوئے۔ آپ نے متعدد شادیاں کی۔ آپ کی اولاد میں فضل بن عباس اور عبداللہ بن عباس مشہور صحابی گزرے۔ حضرت عبد المطلب کی 6ٹھی اور آخری شادی ممنہ بنت عمر سے ہوئی، جس سے آپ کا بیٹا غیداق پیدا ہوا۔ روایات کے مطابق حضور اکرم کے یہ چچا بھی اعلان نبوت سے پہلے فوت ہو گئے تھے۔ فرزندان عبد المطلب میں عباس،
ابو طالب، ابو لہب اور حارث کی اولاد چلی، جبکہ حضرت حمزہ، مقوم، زبیر، حجل کی سلبی اولاد ہوئی تھی، لیکن سب کا خاتمہ ہو گیا اور باقی جتنے تھے وہ سب لاولد رہے، اور حضرت عبداللہ کی صرف ایک اولاد سرور کائنات حبیب خدا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ حاصل گفتگو ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچاؤں میں سے صرف ابو لہب ہی بدبخت و بد نصیب رہا، باقی سب نے اپنے بھتیجے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وفا کی یا پھر اعلان نبوت سے پہلے ہی۔